حافظ به د چا سپارش کوي؟ د مور و پلار سپارش کوي، د خویندو ورونو سپارش کوي، د تر سپارش به کوي، د خپلوانو سپارش به کوي. نو ته به د دې حافظ په برکت باندې تاسو زی جنت ته به داخلیږئ. کوشش دا وکړي چې کوم مسلمانان ورونه بچی رالیږي مدرسې ته ډېره ښه ده، او که څوک بچی نه رالیږي کوشش وکړي مولانا محمد اسماعیل صاحب د هغې مدرسې ته دا خپل بچی رالیږي، صحیح ده کنه؟ او انشاءالله قرآن کریم مجلس دی، بختور مجلس دی، خیاسته مجلس دی، او ټول به وعده کو او انشاءالله به ورسره وایو چې انشاءالله هر یو به په کور کې یو یو عالم، که عالم نه وي یو یو حافظ به انشاءالله په کور کې پیدا کو، صحیح ده کنه؟ انشاءالله ورسره وایي، داسې نه چې وعده وکړي او بیا چې دی نه وې ځای مړه. حافظ به څنګه جوړ کو، عالم به څنګه جوړ کو، بچی باندې به قرآن شریف څنګه ویو، دا رزق به د کوم ځای نه کو بیا خورو به څه رزق زمواري چا کړی ده؟ د الله کړی. وما من دابت فی الارض الا علی الله رزقها، رزق زمواري الله کړی ده. ته به اسباب برابرې خو رزق در تعالی تبارک و تعالی در کوي. په دې معاشره کې په دې ژوند کې تاسې لیدلی دي چې چیرته یو سړی د ولګې نه مړ شوی، ای څاروی نه مړ کیږي، رب العالمین میږو ته رزق ورکوي، مارانو ته ورکوي، غواګانو ته ورکوي، لړمانانو ته ورکوي، موزی ځناورو ته ورکوي، سپو ته ورکوي، په دې میرو صحراګانو کې ګیدړانو ته ورکوي. رب العالمین به انسان ته رزق نه ورکوي، رزق به ورکوي، پراخه به ورکوي، ښه رزق به ورکوي. ستا عالم بچی ته، ستا حافظ بچی ته، ستا ناظر اخوان بچی ته به انشاءالله رب العالمین بهترین رزق من حیث لا یحتسب دا ورته ورکوي. ستا به ګمان هم نه وي، ګمان دا به هم نه وي، الله به دې ته رزق ورکوي. نو انشاءالله کوشش وکړئ، د مدرسې سره تعلق ساتئ، مولانا محمد اسماعیل سره تعلق ساتئ.